ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربه. اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. افغان دولت وایي طالبانو سره له جوړجاړي وروسته به داسې سیاسي نظام رامنځته کړي چې ټولې خواوې پکې ښکېلې وي. دا امریکا د کانګرس غړو د 2021 میلادي کال د ملي دفاع صلاحیت د قانون په طرحه کې یوه داسې برخه هم شامله کړې چې کولی شي له افغانستان څخه په چټکۍ د امریکایي سرتیرو د وتلو مخه ونیسي. سعودي عربستان د ایران د اټومي پروګرام په اړه اندېښنه لري. د سعودي عربستان د بهرنیو چارو وزیر په تازه څرګندونه کې ویلي چې که امریکا له ایران سره بېرته اټومي تړون ته وګرځي نو باید له سعودي عربستان او نورو عرب هیوادونو سره په دې اړه سلا مشورې وکړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ته په یوه استولي پیغام کې ویلي چې امریکا له افغانستان سره د ښو اړیکو غوښتونکې ده او تمه لري چې په دغه هیواد کې روانه جګړه ژر تر ژره د خبرو له لارې ختمه کړل شي.